السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د نهم ټولګي ګرانو زده کوونکو نو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست د دیني ښوونې اووم درس ته درته ښه راغلاست وایم. د درس عنوان متواضع ده. راځئ په درس باندې شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، تواضع او عاجزي، دا چې تواضع او عاجزي څه ته وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تواضع په اړه څه فرمایي؟ د دې حدیث مبارک کمې ګټې او لارښوونې دي. دا او اړوند موضوعات په ننني درس کې راځو لومړی هغه حدیث ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی او عمر رضی الله عنه روایت کړی دي. عن عمر رضی الله عنه قال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تواضع لله رفعه الله رواه البيهقي. د دې حدیث مبارک روایت حضرت عمر رضی الله عنه کړی دی. عمر رضی الله عنه د اسلام دویم خلیفه دی. عمر رضی الله عنه هغه څوک دی چې د په اسلام سره په مکه مکرمه کې مسلمانان ډیر پیاوړي او ډیر قوتمن سول. عمر رضی الله عنه هغه خلیفه دی چې د په عدالت راوستلو کې ډیر مشهور دی او په عدل او په دینی موضوعاتو کې ډیر قاطع و. دغه مبارک صحابي حضرت عمر رضی الله عنه د هجرت په 14 کال د اسلام دوهم خلیفه وټاکل سو، یعنی دا چې د اسلام د خلافت چارې دته وروسپارل سوې او د هجري سنې تاسیس هم کښېښوی. او حضرت عمر رضی الله د خلافت په وخت کې د عراق، شام او فلسطین خلک په اسلام باندې مشرف سول. حضرت عمر رضی الله عنه د 43 کلونو په عمر د یو مجوسي غلام د خوا چې نوم یې ابوالعلو په داسې حال کې چې د مبارک په لمانځه باندې ولاړو په شهادت باندې ورسېدی. راځو دوهم د درس دوهمې برخې ته چې د حدیث شریف معنا ده. عمر رضی الله عنه وایي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې ویې ویل که څوک چې د الله جل جلاله د پاره عاجزي کوي او د الله جل جلاله د پاره تواضع کوي، رفعه الله جل جلاله به دته اوچت او لوړ مقام ورکي. یعنی دا که څوک د الله د پاره کښتوالی اختیار کی، الله جل جلاله به دی لوړ کی. دا د حدیث شریف مفهوم دی. د حدیث شریف حکمت راځو. په دې حدیث شریف کې څه حکمت دی؟ ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي څوک چې تواضع او عاجزي اختیار کی، تواضع او عاجزي وکي، نو الله جل جلاله به د درجې لوړ کی یا به الله جل جلاله دی لوړ کی. په دې چې حدیث شریف کې پیغام څه دی؟ ګرانو زده کوونکو، دا حدیث مبارک د ډیر لوړ او د ډیر اوچت پیغام او حکمت لرونکی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه موږ ته تواضع امر کوي، ځکه موږ ته تواضع ښېګڼه بیانوي چې هغه انسان چې تواضع نه لري، کبر او غرور لري او ځان پر نورو خلکو باندې لوړ محسوسوي، ځان غټ ورته معلومیږي، د نورو خلکو پروا نه لري، دا د خلکو په سترګو، د خلکو په اذهانو او د خلکو په فکرونو کې ډیر ټیټ وي. خلک د دغه بد عمل په وجه چې نه عاجزي ده یا تکبر دی یا غرور دی یا لویي ده، د دغه عملونو په وجه دی په ټولنه کې یا د خلکو په مخ کې سپک معلومیږي. خلک د ده څخه بد وړي، خلک ده ته نه ورنږدې کیږي، خلک د ده سره معامله نه کوي، خلک د ده میلمستیا ته نه ورځي، خلک د ده په مجلس کې ګډون نه کوي، ځکه دی په دې خپل بد عمل باندې چې غرور دی، په دې خپل بد کړنه باندې چې کبر دی، په ټولنه کې ډیر بد معلومیږي او د خلکو په منځ کې په ډیر یو بد چهره سره یا په بد ډول سره معلومیږي. خو بالعکس کم انسان چې عاجز وي، د نورو خلکو احترام کوي،
تر نورو خلکو ځان ټیټ بولي لوړ نه بولي د نورو خلکو خدمت کوي د نورو خلکو سره په ورین تندي ښایسته الفاظو او ښه طریقه سره بحثونه کوي د هغو سره همکاري او کومک کوي دا انسان بیا دې انسان ته بیا الله جل جلاله لوړ مقام ورکوي دا برخه خو د الله ده دا قدرت خو د الله دی چې څوک په خلکو کې ښه معرفي کوي څوک بد معرفي کوي نو د دغه تواضع په وجه الله جل جلاله دی په خلکو کې لوړ کی په خلکو کې ګران کی په خلکو کې محبوب کی خلک مرسته ورسره کوي خلک مرسته ورسره کوي کومک ورسره کوي محبت ورسره کوي نو ځکه موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسې عاجزي کوئ کوم عاجزي کول الله جل جلاله به لوړ مقام درکړي کوم کبر او غرور کوي الله جل جلاله به ټیټ مقام درکړي همدا د حدیث شریف حکمت سو راځو د حدیث شریف ګټو ته د دې حدیث شریف څخه هم څو ګټې موږ ته په لاس راځي لومړی دا چې عاجزي باید خاص د الله جل جلاله دپاره وي لکه مخکې مې وویل انسان باید د تکبر او د کبر څخه ځان وساتي او خاص د الله جل جلاله دپاره عاجزي اختیار کړي او که دی چې په خپل ژوند کې د خلکو سره څه مرسته کوي کومک ورسره کوي مالی امداد ورسره کوي په لاس باندې کومک ورسره کوي د ژوند په نورو برخو کې کومک ورسره کوي دی هغه بیا خلکو ته نه ور یادوي نه دی هغه سړي ته دا وایي چې ما ستا سره کومک وکړي د احسان په ډول یا د یادونې په ډول او نه دی نورو خلکو ته وایي چې ما د فلان سره کومک وکړي ما د پلانکي سره کومک وکړي نو دا د تواضع خاص دا د عاجزي او کومک دا خاص د الله جل جلاله د پاره سو او الله جل جلاله به د دغه کومک او مرستې او عاجزۍ په وجه د مقام او منزلت لوړ کړي دوهمه ګټه الله جل جلاله د عاجز انسان مرتبه او قدر لوړوي که چیرې یو انسان خاص د الله د پاره د عاجزي اختیار کړي د کبر او د غرور څخه ځان وساتي دغه کبر او غرور چې د الله جل جلاله خاصه ده د الله صفت دا پرېږدي د خلکو خدمت ملا وتړي او هر کار چې کوي خاص د الله دپاره وکړي د ریا دپاره یې نه کوي دا ټوله کارونه دی د الله دپاره کوي نو الله جل جلاله هم ستر ذات دی الله جل جلاله د دغه عاجزۍ په وجه د دغه همکارۍ په وجه چې دی د مسلمانانو سره کوي د مرتبه لوړوي د مقام لوړوي او د خلکو په ذهنونو د خلکو په فکرونو کې الله جل جلاله د محبوبیت پیدا کوي دی به بیا په ټولنه کې ګران او وړ شخص وي نو ګرانو زده کوونکو د دې دپاره چې زموږ مقام او مرتبه د الله په وړاندې لویه سي او موږ د خپلو خلکو د خدمت مستر وګرځېږو او همدا ډول په خپله ټولنه کې محبوب تمام سو په خپل ټولنه کې منفور تمام نسو خلک په بد سترګه راته ونه ګوري نو موږ باید تواضع او عاجزي اختیار کو او د تکبر غرور لویي او کبر څخه ځانونه وساتو ګرانو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې درس چې د تواضع او عاجزي په اړه و تاسې په د نوموړي موضوع په اړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک د حدیث معنا او حکمت او همدا ډول د حدیث ګټې واورېدلې تر بیا چې ستاسو خدمت ته حاضرېږم تاسو پر لوی او مهربان رب سپارم پاته وخت په خیر والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته